لغمان کې د سرې میاشتې له لوري 950 کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وشوه. لغمان ولایت کې د سرې میاشتې ریاست په همکارۍ د سعودي عربستان د ملک سلمان خیریه بنسټ او OIC د اسلامي همکاریو سازمان له لوري 2000 کورنیو ته مرستې برابرې شوي چې د ویش لړۍ یې نن پیل شوه او په نوبت سره به مرسته ترلاسه کړي. دغه ولایت کې د سرې میاشتې د مطبوعاتو مسؤل اسمت الله مبارز هیرو ټي ته وویل د یادو مرستو پر دوام د مرکز مهترلام اړوند 950 هاو کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وشوه چې سروي یې مخکې ترسره شوې وه او ډېر ژر به د الینګار او الیشنګ ولسوالیو 1000 نورو کورنیو ته هم د مرستې ویش پیل کړي. هغه وایي په مرسته کې هرې کورنۍ ته 40 کیلو وړه، 15 کیلو وریجې، 15 کیلو لوبیا، 15 لیټره غوړي، 15 کیلو بوره او 2 کیلو خرما شامل دي. دغه کومه توضیح تاسو اوس ګورئ دا د لغمان ولایت د مرکز مهترلام اړوند د 900 کورنیو سروې وه چې اوس عملا توزیع روانه ده. د کونډو، معیوبو، غریبو او بېوزله خلکو سروې وه چې ډېره شفافه سروې سوې وه او اوس عملا تاسو ګورئ توزیع روانه ده. دا مرستې چې کومې دي دا د ملک سلمان خیریه بنسټ او د OIC اسلامي همکاریو سازمان لخوا کیږي چې 40 کیلو وړه دي پکې او 15 کیلو وریجې دي، 15 کیلو لوبیا ده، 15 لیټره غوړي دي، 15 کیلو بوره ده او 2 کیلو خرما دي. دغه مرسته ده انشاءالله د توزیع روانه ده. له دې نه مخکې موږ هم د لغمان ولایت له مختلفو ولسوالیو او د مرکز اړوند له غریبو او بېوزلو خلکو سره مرستې کړي دي او دا لړۍ روانه ده. انشاءالله تاسو به شاهد حال چې سبا به همدغلته لغمان کې د الیشنګ ولسوالۍ د 1500 غریبو، بېوزله او کونډو، معیوبو، یتیمو خلکو لپاره د 1500 موادو توزیع وي. د همدې OIC اسلامي هیوادونو د همکارۍ سازمان او د ملک سلمان خیریه بنسټ له لوري به وي او په هغې پسې به متصل د لغمان د الینګار ولسوالۍ د 1500 غریبو او بېوزله کورنیو توزیع وي انشاءالله. بل لور ته مرسته اخیستونکو د سعودي عربستان د ملک سلمان خیریه بنسټ او د سرې میاشتې ټولنې څخه مننه وکړه چې په حساس وخت کې یې له دوی سره مرسته وکړه. دوی له نورو خیریه بنسټونو څخه غوښتنه وکړه چې دوی ته د مرستو ترڅنګ د وړو سوداګریو زمینه برابره کړي ترڅو زموږ ستونزې هوارې شي. زما نوم ګلنور ده او د پلار نوم محمد نور ده. د کټل اوسېدونکی یم. دغه مرسته چې موږ سره کړې زه خپله 14 کسه فامیل د ما په غاړه ده او یو سړی یم نور چې نه لرم په کور کې خو دغه چې زما ډېر شي 14-15 ورځې ایله د ما شي او نور کار کسب هم نشته چې نشته ده بس همدغه د خدای هیلې ته پراته یو او دغه مرستې نه موږ مننه کوو چې دغه کومک یې موږ سره کړې ده. موږ ته ډېر خوشحاله یو او کور یې ودان چې موږ سره دا مرسته وکړو. دې نه وروسته همدغه غواړو کاروبار نشته چې نشته ده بس موږ هم دغه دولتو ته همدا هغه خواست کوو چې مسخت موږ سره دغه مرستې وکړي، دغه کومک وکړي تر څو د موږ دولت په پښو باندې ودرېږي او موږ ته یو کار زمینه برابره شي او موږ خپل ژوند مخکې یوسو. د ما نوم توریالی ده، د محمد علي زوی یم، د ارمل اوسېدونکی یم او د موسسو نه موږ په دې کومکو باندې چاره نه کېږي چې همیشه کومکونه وکړو. موږ باید علم ته مخه کړو، موږ باید په خپل لاس باندې خپل یو شی جوړ کړو چې د کشور دپاره تولید ورکړو. دا کومکونه افغانانو ته هېڅ بسنه نه لري او افغانستان ډېر ځورېدلی او ډېر کلیدلی ولس ده او موږ له دولت څخه دا هیله کوو چې زموږ د مکتبونو او زموږ د خپل د داخلي موسساتو کاروبارونه جریان ولري او دغه د موږ تقاضا ده. دا یو بوجۍ نیمه بوجۍ وړه د موږ د افغانانو دپاره بسنه نه کوي چې همیشه خارجي موسسو ته موږ خپل سترګې په لارئ. موږ د حکومت نه دا هیله کوو چې د موږ ملک خپله کاروبار پیدا کړي، ځوانان په سر کار شي، کارونه دلته شروع شي، مکتبونه زمونږ خلاص شي او موږ خپله وغواړو چې خپل شی په خپل لاس جوړ کړو او نړۍ موږ ته باید حیرانه شي، نه موږ نړۍ ته حیران اوسو. من امان الله د لغمان ولایت یم، پریشه مټیو او 10 کسه فامیل لرم په کور کې. کور مشر سرپرست زه یم او د ډېرو غټو ستونزو سره مخ یم. د کور اعداد پوره کېدل ډېر مشکله ده چې هغه یې کوم. سرې میاشتې د هغه نه سعودي نه ډېره غټه مننه کوو
کور ودان موږ سره یو کومک وکړو. په دې مثال په دې کومک هم هغه نه راځي او آینده کې موږ غواړو چې موږ سره نوره مرسته وکړي، هغه روپۍ راکړي، کاروبار موږ ته جوړ کړي، چې هر کاروبار که غرفي که بل کاروبار چې هر کاروبار کې د خیره بنسټونو هره مؤسسې نه زموږ دا خواهش ده چې موږ معیبینو زموږ مظلومانو هغه غږ واوري او زموږ پوښتنه وکړي. د یادونې وړ ده چې سره میاشت پخوا تر دې هم لغمان کې زرګونه بېوزلو کورنیو سره د مختلفو مؤسسو او بنسټونو له لارې مرسته کړې ده.